نکاح کول دا د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام سنت دی او د انسان ډیر لوی ضرورت دی او حاجت دی اکه نارینه دی یا که زنانه ده بیا د الله رسول فرمایي ګوره چې ته ځوان یې نو ستا ځواني چې د هغه خوراک غواړي صحیح سلو لکه چې ما او تا وږي سو موږ خوراک وکړو موږ تږي سو موږ اوبه وڅښو دغسې دا نفس راواخله هغه به ته مړی په حلالو کې که تا په حلالو کې نه کوي موړ خامخا به ته مردارۍ ته مجبوره کېږي لکه چې یو سړی حلاله ګوله نه بیا ګرځي غلاوې کوي او د خلکو پر کورو ټاکې وي بیا مردار شیان خوري نو د الله رسول فرمایي حلال شی وخوره د مردارو به راوګرځي حلال وڅښه د حرامو به راوګرځي او حلاله نکاح پیدا که د حرامو د بدکارۍ به راوګرځي ګوره ما درته ویل پرون د الله رسول فرمایي زه ولاړم معراج ته په معراج کې یو ځای مردارې غوښې وي ډېر رش ورباندې بل ځای حلالې غوښې وي رش نه ورباندې څه لږ کسان ورو ما د جبرائیل امین علیه السلام څخه پوښتنه وکړه چې دا رش ولې دی او دلته دا نورې غوښې پرتې دي رش ولې نشته ویلې ول یا رسول الله دا ستا امت دی دا مرداري غوښه چې دی هغه پردي ښځه ده نامحرمه ښځه ده دا خلک بدکارۍ کوي پر هغه باندې رش دی او دا حلال غوښه چې کومه پرتې دي دا خپل کوروالاوي دي دغه پرېښې دي تللې دي په نور خبرو بسلیل دا د الله رسول فرمایي ما د معراج په شپه ولیدل دغسې د خبر هر سړی د خپل کوروالا څخه بیزاره دی د بل د کوروالا څخه خوشحاله دی ښځه د خپل خاوند بیزاره ده او خاوند د خپل ښځې بیزاره دی او دلته داغه خاوند د پردی ښځې ته ځینې راځي دی خوشحاله دی هغه پردی ښځه د پردي خاوند څخه خوشحاله ده دا د الله رسول فرمایي ما د معراج په شپه ولیدل ما ته جبرائیل امین علیه السلام ویل دا ستا امت دی پر حرامو پر مردارۍ باندې دومره راټول سوي دي او پر حلالو باندې بیا هېڅوک چې دی هغه نشته خبره دغسې ده خاص ته به پرون ماښام محمد رسول الله دا خبره ما او تا ته کړې ده که نه دا 1400 کاله مخکې خبره ده او بیا که چیرې یو سړی د واده وس نه لري مطلب بې روزګاره دی کور مه لره دغسې مطلب یو روپۍ مه لره نو دا شیان خو ضروري دی خامخا د واده دپاره غواړي بیا د الله رسول فرمایي ته روزې نیسه دا روزې چې دی دا ستا نفس در بچاوي ستا نفس په حرامو کې مبتلا کېږي په غلطو کې مبتلا کېږي په بدکارۍ کې مبتلا کېږي د الله رسول فرمایي دا ستا روزې چې ته ونیسې نو بیا به ته په بدکارۍ کې نه مبتلا کېږي اوس که یو سړی ووایي چې یاره ما داسې 15 روزې ونیولې 10 روزې ونیولې 20 روزې ونیولې زه په فرق نه سم پوه دا معلومه خبره ده چې موږ ډاکټر لره ورسو موږ ته دوا راکړي یوه نسخه بله 3 ساعتې راکوي چې تر څو ما او تا جنې جوړېږو چې جوړ سلو بیا موږ ته وایي بس اوس دغه نسخه چې د هغه بنده کړه دلته هم په یوه روزه او په 5 روزو په 10 روزو یې سر نه سر ورځي ځکه موږ هغه خوراکونه کوو چې هغه خوراک بیا په 2 په 3 روزو نه راګرځي د غنمو ډوډۍ ډیر قوت لري شوګر والا نه دي شوګر والا د پاره تر ټولو زیات شوګر چې دی هغه د غنمو په ډوډۍ کې دی تر ټولو زیات شوګر او بیا چې مطلب کم دی هغه د تنور په ډوډۍ کې دی ځکه د تنور چې کم وړه دی د هغه سي بوسه ایستلې ده د هغه سي هغه کډ ایستلې دی پلانې شان ډیر جن ایستلې دي صحیح سو زور خطلې دي د غنمو وچ کلکه ډوډۍ چې کم ده عزیزانو دا ډیر زیات شوګر لري او د غمره طاقت هم لري نو چې سړی هغه خمیر خوري بیا نو په 2 په 3 روزو د نفس چې دی هغه کنټرولېږي قطعا نه کنټرولېږي د الله رسول فرمایي روزې ونیسه بیا یې ونیسه چې ستا نفس چې دی هغه کنټرول شي که نه پر موږ ته باندې روزې میاشته راشي موږ 10 سورې روزه ونیسو هېڅ کله و ما تا ته دا شی نه دی پېښ شوی چې یاره اوس باید چې ما واده نه درلودی باید چې ما واده نه وی کړی دا تور هېڅ چاته نه وي ځکه زموږ خوراکونه چې دی هغه بسیاره په پسې دي نو ما او تا ته روزه چې د هغه 15 په 10 باندې نه بسته 6 میاشتې بسته کال به روزې نه شي بیا به د انسان عزت چې دی هغه بچاویږي والنکاح څلرم شی چې دی هغه نکاح ده د ټولو انبیاء سنت دی هېڅ یو نبي داسې نه دی راغلی ما سوا د یحیی علیه السلام چې هغه واده نه درلوده نو ټول انبیاء عیسی علیه السلام خو نو تقریبا ځوانو چې د اسمانو ته ولاړی چې راشي واپس بیا به د واده کوي بیا به د بچان پیدا کیږي بیا به د هغه بعد مطلب قیامت مسلې چې کومې دي خو انبیاء بغیر د واده نه وو نکاح چې د هغه سنت ده نکاح د انسان عزت دی عزت
هن لباس لكم. صحیح سلو یعنی مطلب خبره دا ده چې الله رب العزت دغه کوروالا د انسان د پاره پاجامه بل زه پاجامه تورې درته وایم لباس دی لباس ما ته په کپړو څنګه عزت من یو سړی به تانه یل د پردارو رواني بغیر د کپړو خو له ونی. صحیح سلو داسې د زنانې د پاره نارینه لباس دی او نارینه د زنانې د پاره لباس دی. نو د الله رسول فرمایي تاسو په هر حال کې د واده کوشش کوئ په هر حال کې او ودونه چې څوک نه کوي دغه عیسایانو کې د دې چې کوم مطلب زرګان دي دا پوپ موپ دا ودونه نه کوي ورسه وسو ګره د دې لوی پوپ په فرانس کې چې کوم دی هغه وس کار سو چې د څو شوت سره بدکاری چې دی هغه کړی ولي. صحیح په ظاهر دا ور کول چې زه بزرګ یم لیکن دا د بزرګي کار نه دی. بزرګي چې دا هغه واده کول دي حتی په صحابه کرامو کې دا رقم ولې چې صحابي مطلب کوروالا مړس ولا د الته امام غزالی صاحب فرمایي په دې کې بغیر د واده مرګ دا مکروه چې سړی په دا په دې ساره کوروالا مړس ماجګر زمړه غرمه به نکاح کول خامخا بغیر د نکاح د مرګ چې بلې مکروه بلې. سو نډیر خلک د الله رسول فرمایي لعنت پر هغه زنانه چې واده نه کوي لعنت پر هغه ځوان چې واده نه کوي. یو ما درته چې مجبوری د شي نه لري ترتیب نه برابر یو دادی چې ویا ډیر نارینه ګرځي هغه زه واده نه کوم ډیر زنانه ګرځي هغه زه واده نه کوم. د الله رسول فرمایي چې دا رقم ځای رالی بیا به معاشره کې فساد جوړ شي بیا معاشره خرابېږي بیا په معاشره کې ګناوي شروع کیږي بیا په معاشره کې بدکاری چې دی هغه شروع کیږي. نو لہذا د الله رسول فرمایي لعنت پر هغه ځوان چې زه واده نه کوم. یو خو هغه دی چې نه جوړ دی د واده مطلب شي نه واده نسی پاللی لکه د ازمرته اوس بار ملکیان ګرداره کم کوي چې کله واده ماده کوي هغه ټیسټونه وکړي ټیسټ په دی وجه باندې وکړي چې یاره زه وګورم اولاد راوړلی سم راوړلی زه هغه خپل ځان باور لرم کې نه لرم. څونه ډیر دا رقم پیښ شوي دي چې یو زنانه هغه واده وسی بیا اولاد نه کیږي خبره بچا کې راغلی خبره په سړی کې راغلی ډیر داسې زنانې خبره واده وکي بیا خبره په زنانو کې راغلی چې اول سر ټیسټونه سره وکي بس بیا خبره سم وکړي کڅم کړو الله دی کړو الله دی په دې کې شک نشته. خو لیکن خبره دا ده چې دا ټیسټونه وشي بیا یو قسم بیماری راځي په دواړو کې هغه بیماری بیا اولاد نه پیدا کیږي. کدا سړی پر بل چا پیر سو اولاد به پیدا شي کدا زنانه پر بل چا پیر سو اولاد به پیدا شي. بده خبره نه ده هیڅ بده خبره نه ده. نو د الله رسول فرمایي څلرم شی چې دی په ټولو انبیاو کې سنت هغه نکاح ده یا بعض علما فرمایي حیا ده حیا یو نبی العیاذ بالله بغیر د حیا نه دی راغلی هر نبی حیا نه کول حیا نه او بیا الله رسول فرمایي الدنيا متاع وخير متاع المرأة الصالحة رواه مسلم. دا دنیا د ګټ شي دي چې موږ ګټه جنې واخو دا پنکا دا بلب دا دیوال دا مطلب المر دا سپوږمۍ دا بجلی دا ګیس دا اوبه دا د ګټ شي دی په دې کې بهترین شی چې دی د نپی هغه نیک زنانه ده چې نیک زنانه سړی وغواړي خیر سبق بیا وجديږي. بس عزیزان الله رب العزت زمون معاشره نه را خرابوي الله رب العزت زموږ په معاشره ورحمیږي الله رب العزت زموږ د معاشرې سبتکاری بیلاری غلطکاری چې دی هغه وباسي. الله رب العزت خپل احکامات د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک طریقې را نصیب کړي. الله دې کوم ځوانان به نکاح دي الله دې حلال نکاح ور نصیب کړي کوم خوندې لونې زموږ به نکاح دي هغه ته دې الله حلال شایسته نکاح ور نصیب کړي او چې کوم چا نکاح کړي ودونه کړي دي اولاد نست الله دې هغه ته اولاد ورکړي که اولاد ست الله رب العزت ور پالي که پالل ست نو الله دې ورسالي کړي الله دې ټول خبره برابر کړي خیر الله دې ویل اورید القبول منظور وګرځي الله دې خپل احکامات د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک طریقې را نصیب کړي موږ بچان قریبان عزیزان ټول عالم انسانیت نه دی دعوت تبلیغ مقصد دا دی ټول عالم انسانیت پر دغه تور باندې راشي چې په ژوند کې مو وایي چې لا اله الا الله او چې مریم دا وایي لا اله الا الله محمد